بسم الله الرحمن الرحیم. ټول محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول دوستان را ته ښه او جوړ وي. محترم دوستانو، یو سوال چې بار بار پیدا کیږي او د اکثر خلکو سره دا هغه دغه ده چې څنګه مونږ کولی شو چې د فیسبوک څخه ویډیو چې دی هغه ډاونلوډ کو. همدغې موضوع ته راځو، خو مخکې له دې نه چې همدغې موضوع ته راشو، د ټول دوستانو زه هم هیله ده چې زمونږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب که هم دا اوس دی سبسکرایب کومه بټن چې دا په هغې باندې کلیک وکړئ. محترم دوستانو، د فیسبوک ویډیو د ډاونلوډ کولو په خاطر مختلف قسمه اپلیکیشن یا سافټویر استعمالیږي، خو مونږ نن داسې طریقه درته ښایو چې هغه مونږ بغیر وکولی شو چې د کوم اپلیکیشن یا د سافټویر نه مونږ د فیسبوک نه یوه ویډیو چې ده هغه ډاونلوډ کړو. همدا طریقه درته ښایو، همدا طریقه کار چې د هغه په کوم قسم کړلی کیږي دا درته ښایو. رزم همدلته یوه ویډیو هم ده، همدغه ویډیو ته رزم مثال پلار وسله د ولسمشر همدغه یوه ویډیو ده. زه رزم چې همدا مثال پلار وسله ډاونلوډ کول غواړم. په دې باندې چې دي زه کلیک کوم، کله مې چې کلیک وکړو مثال پلار وسله، کله چې زه همدغه ځای ته راغلم په دې باندې چې دي همدغه ویډیو ته، دا نه همدغه ویډیو کې د درې لیغه چې دي نقطې چې دي په دې باندې کلیک کوم. دغې نه وروسته دلته لیکل شوی دی کاپی لینک، کاپی لینک دلته لیکل شوی ده. کله همدغه لینک چې ده هغه کاپی کوم. دې نه وروسته چې دي زه راځم مثال پر سره ګوګل کروم ده، ګوګل کروم ته راځم. کله چې زه ګوګل کروم ته راغلم همدلته چې دي همدلته همدا لینک پیسټ کوم، همدغه لینک څه کوم پیسټ کوم. کله چې پیسټ مې کړو د هغې نه وروسته ګوره که چیرې دلته مونږ راشو، دلته مونږ ووینو http://www.facebook.com. د www چې ده دا زه څه کوم، دا زه ختموم لرې کوم. دلته زه لیکم mbasic مولی کلو دی هغی نو رستا انتر. کلمو چی انتر ولی کلو دی هغی نو رستا گورا همدغه قسم چی دی، همدغه قسم یو غرزی انترپیس رزی. اوس چی دی اوس په ویډیو باندې کلیک کوم. په ویډیو باندې مو چی کلا کلیک کلو دی هغی نو رستا چی دی هغی نو رستا زا ویډیو در روان گورا دا دلتا دا درین شینون لین نکتی چلی دکی که همداغ پا دی بندی کلیک کوم. کلم چی پا دی بندی کلیک وکلو دی هغی نو رستا ڈاونلوڈ، پا ڈاونلوڈ بندی می کلیک وکلو گورا کچری دلتا زا گورا زما ڈاونلوڈ چی دا هغا شروع شو. نو محترمو همداغه وا طریقه وا چې څنګه مونږ کولای شو چې د فیسبوک څخه ویډیو بغیر د کوم سافټویر څخه مونږ ډاونلوډ کو. خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښه شي وي په اخر کې، بیا هم دوګوره ډاونلوډ شو، ډاونلوډ شي دا کمپلیټ شو. نو همدا قسم تاسو کولای شئ چې مختلف قسمه ویډیو د فیسبوک څخه ډاونلوډ کړئ. خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښه شي وي. بیا هم د ټولو دوستانو څخه په اخر کې دا غوښتنه کوم چې زموږ چینل چې دا که نوی سبسکرایب کړی هم دا اوس در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا پورې چې ستاسو په خدمت کې حاضرېږو، تر هغې پورې د خدای پا